چرالمه د سرای خله بند اوس کې نه پرشه ولا خو مرت کارونه ګر په دغه سرای کې چې ګردار مو دغه مو ګر سره ورک دي مبرران دغه اندار لاندې شنه ستوري د الله تعالی شنه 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 دې سره ګرځ دل په دغه حال کې غړم څو ځانه په دې بالا سره علا کې د شخص ته نور مشه نه جلد نه پته کوي د دکان مخته ناس بالا درپس ولا په ځانه په سوي کله بعد چې راپورت سول د لاس مو خوړو دړو وي بالا خشنه په سوي Вот сам.